پېښور کې د ټول پاکستان تعلیمي بورډونو ترمنځ راجوړ شوی د ګرلز کرکټ ټورنمنت فائنل کې لاهور بورډ پېښور تعلیمي بورډ ته ماتې ورکړې او ټرافي په خپل نوم کړې ده. وزیر اعلی خیبر پختونخوا ټورنمنت کې ساغ استون کې لس وړاندې ټیمونو ته 50,000 روپۍ انعام ورکړې دي. تفصیل ګورو د محمد ارشاد په دې رپورټ کې. پیخور کی آل پاکستان انٹر بورڈ گرلز کرکٹ ٹورنامنٹ لاہور بورڈ پخپل نوم کڑے مقابلوں کی دا ٹول ملک نا لس ٹیمونو برخہ اخیستلی. فائنل میچ کی لاہور بورڈ دا خوندوری مقابلے رستو پیخور تعلیمی بورڈ تماتے ورکڑی. دا فاتح ٹیم لوبغاڑو نے وازی پر ٹرافی گٹلو دا خوشحالی اظہار کڑے بلکہ دا پیخور دا مہمان نوازی یہ ہم تعریف کڑے. شاور میں فرسٹ ٹائم آئے اور ٹورنامنٹ کھیلا, یہاں بہت اچھا فیسیلیٹیٹ کیا گیا, ہم سارے جو میچز ہیں پیچھے سے جیت کے آئے ہیں. شاور کے یہی سنا تھا کہ یہاں اسپورٹ کافی اچھا کیا جاتا ہے گرلس کو, لیکن یہاں کے واقعی لگا کہ ہاں بہت اچھا سب کچھ کیا جاتا ہے. پشاور آ کر بہت اچھا لگا, یہاں کے مطلب انتظامات سب کچھ بہت اعلیٰ تھے, مطلب ہمیں یہ اپنا دوسرا گھر ہی لگا, بہت الگ ہے سب کچھ اور پشاور کے لوگ بہت اچھے ہیں. فائنل کی ناکام دا پیخور بورڈ لوبغاڑو ایناوا چدوی ڈیر محنت سر فائنل تا رسیدلیو ولی فائنل کی قسمت ملگرتیا او نکڑا. مونگا کافی سٹرگلو کو اور انشاءاللہ ٹرائی اگین نیکسٹ ایئر, انشاءاللہ مونگا دا فرسٹ پوزیشن حاصل ہو. چچا کی کانفیڈنس وی او چسوک کول ایشی کنا نو اغا دی بالکل کئی مطلب مور اپلار لم دا سپورٹ پکار دے چی دا جنہ کئی سپورٹ کی تک کم ہم گیم کیا ہے کہ فٹنس دیر ضروری کنا فٹنس دا خبر دا زدی مطلب دا میم کنا چی دی ریگولر پریکٹس کئی نو دیم زر لاہور والا دی دا ریگولر پریکٹس کئی زمنگ یو ډیر حوصله او زایو شو او نور بورډز ته هم دا دغه دي چې د سی ګلز ته اپورتونټیز ورکي او هر څور ته پروواید کی چې هغه د سی مخ کې راشي. مون خو دې زلم کوشش کړو او ان شاء الله بل زل به دې نه خو پرفورمنس موږ کوچ موږ فرست راشي. موږ سیمی فائنل وین کو موږ دې باندې خوشاله او ان شاء الله ان شاء الله نیکسټ ټایم به زموږ دایره د ویچ موږ به وینر ټیم. په دې موقع وزیر اعلی علی امین ګنداپور ویل چې طالبات زمونږه اساسه ده او د مخ کې تلو لپاره به هغه ته هر قسمه سہولتونه ورکوي. میں آپ کے پیرنٹس کو بھی سلام پیش کرتا ہوں, اسپیشلی بچیوں کے حوالے سے کہ ہماری بچیاں ہمارا ایسٹ ہے, ہمیشہ کہتا ہوں. تو یہ وہ اپرچونیٹیز ہیں کہ اگر کسی اسٹوڈنٹ نے آگے جا کے اسپورٹس کی طرف جانا ہے تو اس کے لیے اپرچونیٹی اس کو پرووائڈ کرنا وہ جو ہے یہ ذمہ داری ہے حکومت کی, ریاست کی. اور مجھے خوشی ہے کہ بڑے احسن طریقے سے اپنی ذمہ داریاں تمام ڈپارٹمنٹس اس حوالے سے نبھا رہے ہیں. دا پیخور بورڈ چیئرمین پروفیسر نصر اللہ یوسفزئی ویل چې د خیبر پختونخوا په طالباتو کې ډیر صلاحیتونه دي او د موقع ورکول سره هغوی د صوبې او ملک نوم روښانه کولی شي. ډیر ښه ایکټیویټی دا, صحت مند ایکټیویټی دا, او دا کرکټ چې کم دی رجینو کو ماشاء الله دا تیر د بهترین انتظامات په وجه تیر درو کارونه چې کم دی نو دا دلته په خیبر پختونخوا کې پیخور بورډ کې کیږي. اختتامی دستوره کې وزیر اعلی په لوبغاړو انعامونه تقسیم کړل او شریک لس والا ټیمونو ته 50,000 روپۍ انعام ورکړو. کیمرامین آصف علی سره محمد ارشاد, مشرق ٹی وی, پیخور.